دوستوں کے ډېر لوی دا لګي ما سره کوي چې راپورټ نشي ډېر خلکو ستا و دا سے یو بل ته موقع سره ورکوي چې زوی خلیفو ته نشي لیبا شریکایي ہے پارینا و بلا رضا ډېر لوی تماشائی بھی 4.5 لاکھ تماشائی موشالی خونل کا جلا سلا کا تماشائی دی یونس خان دے منڈان تاڑے ٹول سٹاپ تا 10,000 روپیے اعلانوں کو انہوں وصول یہ کیا قریشی سے دا ټیمینا دا برابر دی ولری پلا دی بانی ډیر عزتمان تکړه ټیم دا بل لري پلا دی لاکی مروت پچګړه مزای ډیر تکړه عزتمان ټیم دا بے صوبے و ټیم نه پلا شي کې باشه پېښور مردان ثوابیه چرخدا لکی مروت نوران ملان کې غریون دا دی بانی ټیم ډېرې مرحلې کراس کړې دي ونن کو سے پروموشنل فائنل میچ کې خال کې نظر خوستو چې لوی سره ته ټکایي خدا نه چې باندې ټکایي آینه پتو سے بولے دے لاکیا ہر تک شو گیم سے کئی طرح ته ټکایي امول भाई का गोरी मीटिंग सब कई जो खीरन आई है तगड़ा तगड़ा मुशर्रफ जनाब दुरानी सेब सरा नजमुद्दीन सेब सबका विफाकी मिनिस्टर मलिक शेर अली खान शौकत खान इब्रार खान उमर अली खान मलिक यूसुफ खान यास खान शाम्स खान लगे टूल बकर शाहिद खान रहमतुल्लाह गेम लेकर जशरी के निशाना जल अमर से बतौर से अरबाब नसीर دا د لکی او د بانی په مانسو فائنل میچ شروع شو چاخو سے ریویرا غای د لکی نا بانی گو بانی ټیم دا او ورا غلا دا شاباش خال کا تاړه ودا سے اٹا ټکایي جنن پاتا ولګي 10 لک تماشای نن په سټیډیم کې روز او سره د ګل ملک ماشاء الله پتنګ دې شوا پتنګ دې الله ها تالیا ټکایي دا څه تانی ورو نشي دا جنن حقیقت بانی بازار مکمل باندې ودانډه والله کی مروت نوران دمیل دا مخلوق کې کیم نو سره دا میرلی ویران شاه متاثرین کنبیر زیوتا لیبادو واجبا غونډه کبډای دا دمر تماشای په دنیا سے سے کا جامن کو دا دې ټي او دا پروګرام چلو بیا ورډ کپ سلیکشن آی دې شاباش ډیر زبردست مقابله ته سنن ویلی عجیبه جمیله راغلي دي واقعیا باندې ودلا کی د انډیا او د پاکستان میچ وی مهران ترین اډر شو میچ کړه وې راغای خان زمان نه یو ته ویلور دی الله نسا حمله کوا ها شاباش الله شاباش نسا حمله نسا ها شاباش نسا وشلا بام ذکر دبلے دولے با اللہ لوس فیبر بدل گئی مہرانی ولا شوان اللہ بیالو ذکر دکایا دوتا چاہ عجیبہ ہونے گیم شریش اللہ کی زیشانہ دوال امبر اللہ کی شلح کی بمقابلہ بنو فائنل میں زیاد خان مرحوم کبڈی ٹورنمنٹ 5واں کبڈی ٹورنمنٹ کے پتہ گراؤنڈ ملک راز خان زیر نگرانی کیجی اکرم اللہ خان دے براتے آیت اللہ خان سے بچائی دا آغا پشکیج نوستا پا مشیرونے سے دا اکرم اللہ خان اللہ شبال پتانگے دو مجھے بیجلی چاہیے کاما مجھے کتا کئی گیم لمبار ہوئے سوری لوی تماشائی عجیبہ مخلوق نندا تجرون استدون کشرون امیران دا غالا پہلا بولیا لوی مخلوق تیا ہونے را خل کر رہا ہوندا یہ بول زوئی سراور کہیے مہربانی کہیے جیسے ایک نا محرومی لوڑ نوشی جیلا کی ہوئے بانی مہربانی ہوئی نصرات اور تریمی دے بانی لریا نصرات سے اوڑے دے پتا سے میں چیشی ڈرک شلا گیم گرا دے براتے نا تعلق لاری نصرات میرا غلا دان شاباز نسا حملہ کوا وشلا پلی ردو لے با اللہ شاباز سے غنے ہو جب تیر اللہ تفق شہنی اولا اللہ شاباز کوشش کوا اللہ دیر اگوانا خواز و مروت اللہ ډېر اچھی کا بتا ډېر جذباتی گیم
گیم دا شایدارې واقعي گیم نه و وختینی پلرینې کې د میرا دا کباډي وینډې کوله کرکټي نه نه وي تیز بل نمبر خبره روغله شاباش بیا راغله الله شاباش امیرالله وشر اسلام دوستي وته الله دا الله په سپېره شوه په تانګېدو شولې به نجم الدین صاحب سره نبی شاه او رحمان و حاجی مختار په دوبای نه ولا د ډیر راغلي صاحبې د ټیم کسان د مردان ولا تماشای غوډر غونډه سوده حل باندې موستا الله دا بل نمبر وزن دو پاسټان وزن نو راغی پاته راځي دا قرآن ورغلا دا لسا شبازا لسا نوشلا تلدو اجاوله دا یا نن غونډه کباډي چې د زیاد خان مرحوم پینځوره کباډي شوې و نن ډبل نمبر کباډي و تماشای دی دوی د یوې بجې نه خلک راغله نه اوسونه خلک په د سټېډیم کې شپیا کړي دغه دی پروته دي لانډر چیچل کباډي دا وې راغی بیا کلړي د لکی مروت نه الله ها شاباش وې راغی ها شاباش ها نسا حمله ها وشلا پتانګېدو په چړې شولې ها شاباش ها الله صفات له شاه سره صفات الله په سپېړې په دې کې نور نه لګي ول دغه اخري نشان لمبر پینځلند د لاکی دعا دی باندې چې په ختم نشي دا کی لړۍ مهران ډېر ښه کی لړۍ دا په باندې شه دا یان کی لړۍ دا وتله ده و ډېر ښه لګي په دغه ټورنمنټ کې ګران مهران ورغله نو صاحب حمله کوم خان زمان د یو ټاکین کوله په تانګې دوه شولې الله په چړې شو اسمت الله چې جری مو سره الیاس ته ویلور دا زر نظر د اسمت الله روشو سره ملاو دا یالا پتانګې دوه شولې با پتانګې دوه اسمت الله سلام امیر اسمت الله روشي الیاس ته ویلور دا زر دریما اور غیبیان اسمت الله بانی لینا الله الله بیا ورغله دا کلړي کرنے لا تاړي نټه کوي الله شاباش پتانګې له شپاک دا د توریر بچای دا الله خیر لای د لاکی لامبریا په سیوټي میډیا کا سنټرول نن موجود دي نصر الله خان عمران علي شاد ته زید الله شاه رجا میډیا ولا مهرباني کوي باشا سړی وته دی مونږه سړی دی دی پته وسای دا د باندې ټیم لري نو وسر الله راغی پته ولګي چې مخ شل سکه شاباش الله شاباش ها نسا حمله غوا لکه ولو ته برابر دي خان زمان دی الله نسا حمله غوا وشلا دا چې شو پتانګې دوش ولې با پتانګې دوش وا په سپېړ شو الله شاباش الله سره وای چې ورته
گنا مزائی لکی مروت نا کی لڑی بیا ورغلا نا اے بانی دے ٹیم مشرون افتاب زمان و نظیم سے داوتا نوسی اقبل ٹیم سر اللہ لکی مروت ڈیرہ زبردست طلبہ جذبتی سنسنی خیز مقابلہ لکی مروت بمقابلہ بنو تم یوں شے لگیا دو شیرین مترہ سے تو مجھے ملک یوسف خان گئے احسان اللہ لینا فرسٹ ٹیم تا شلزرہ و سیکنڈ ٹیم تا لازرہ تحصیل ناظم احسان اللہ ہنٹا جن شوڑا لامبار دے لاکی وہ شلا کی وہ ٹیم دے رہا ہے ربی دے برابر دی وہ دے بانی ٹیم آشم مضبوط ٹیم دا ملتراس ہن پہ گراؤنڈ سے نگرانی گئی دا ٹول میں چینے پہ گراؤنڈ سے تیر گئی ڈسٹرکٹ کباڈی صدر والا بولے بنے ہوئے مسلطان بچا جائے گا زبردست پروگرام دیر سا کم تیرا گول افسوس خبرہ دے 10 لاکھ تماشائی تیرا سال کیا رہوں گا دس نمبر دے لاکی پوائنٹ بنو 10 پوائنٹ چلو لے دا بیا اللہ میں حران سرے مقابلہ کا مقابلہ خالقہ گراؤنڈ دا مار گاڑی رہی ہے مہربانی ہوگی گراؤنڈ دا مار گاڑی رہی ہے شاباز اللہ بیا گیا غلادا کی لڑی لکی مروت لرینا اقبال حسین لرینا چیدہ بحران یونیو دے لاکی پٹیم شاہ 1000 ریپی ہے اقبال حسین لرینا آلہ شاباز ویر اغلا دا بیا کی لڑی لاکی مروتنا بانی ٹیم دا ویر اغلا نسا حملہ شوئے دو لیتے لاکی دے بانی خلاف دا کی لڑی بیا دے پانی لری نا ویرا گائی ویرا غلا نسا شاباز حملہ گوا شاباز شاباز اللہ نسا حملہ گوا نسا وشلا اللہ دیکھئے پسا پیڑ لے والا کیا دو نہیں رکھی گا اللہ سرطے گیر میں گیر سپیڑے سپیڑے لوڑے رمزے کے روزہ لوڑے مہمان یہ ہونا نہیں مدیہ شیدہ چاللہ دیر ضرورت پر پریکٹس رہی اللہ یہ بیانی اولا پانی وہ پھر پر مزہ لے کری یا اللہ روز کو خیونا دابیا میرا غائی
برادر محمد علام خان نیاز علی شاہ بیتاب سے زمان اللہ حسنت اللہ میرے ایک کی پور لوگے شاباز بیال نصرت اللہ رحمت حقات لگے ایتالیا مانی یہ لامار پاگل کرو انہیں کسی نہ لگائی شینی ہے خالقہ شینی ہے بڑا شکندہ شینی ہے خالقہ دالے کبادی نہ خوان وہ خلیے دالے دینے ہوئے مصر ہوئی دالے بوری گراؤں کا شاباز پڑھانگے دوش والا دالے بوری ہے لاکی وہ جمبار ہوئے شینی ہے کبادی دا روحلی وہ اس تا گراؤں کا بوری کھلاڑیوں نے دا سپل نمبر کبادی لگیا تو سے دا خبر شریک ہے شاباز Laki belakang anak rumah. Syabas. Penangnya tu mehran berapa mehran? Dah dia dari kau kajian apa saja kalau dia kajian apa saja. مهران زونونا لاین تا ورسو شابا الله وشلا حملا تکه دا شاباز بیا دے پانی لرینا نصرت میرا بھائی میرا غلط ہے نسا حملہ کی وشلا سینا پہ سینا لگے دا جب تلوشی مروت لونا بنانگے دو بیا ایسو تو بیا ایسو دے لاکی ولا دیمانی ولا مقابلہ پالونی شا پالونی دو پتوے لگے گراؤنڈ بس زیادہ دام آ گئی ہے وہ دو والی نا عزت مان خلق نشتا ماشاءاللہ خلق فخر دم دے گئی دیر تاونوں کی ہے دب یادے بانو لیرینا کی لڑی ورغائی شباز پتوے لگے بھی لشکی دے گیم نہ خوان وخلی ہے داڑا مارا ڈا گئی ہے گرام نوستا خلقا
پولش کی معاملی تکلیف کو زونے دیر کی ہے جنا کباڑی سار تفصیل ہوا دیر یا اللہ میرا غلا دا پتانگے دو شوالے با پتانگے دو پچڑے شوالے با اللہ شاباس اللہ تالیاں نیپالی ویلکم بارشو کیمرہ شاباس شاباز کیا میرا غلا دا کی لڑی لاکی لڑی نا میرا غلا کی لڑی شاباز اے دغمی بدانگے دو لمبا دے لاکی اے دغمی چیف گیر جناب اکرم خان دیوانی سے نجم الدین سے بسرا مشرون دیوانی ٹول پشتے یونیورسٹی ہوئے کباڑی نخوان و خلی بسرا دے گل ملک اللہ شاباز عزت توتا بده نسی مهربانی کیے ډیر عزتمان خلق وستا تماشای خو دیم را عزتمن وستا چې مان خیر دای تو سدا مو ګورې دا شای ګراوندینا نه د پېښور بول نه د پنجاب چودریو نو ډیر دا شای پروګرامینګ دا یو ملک راس الله واجی کا تا تا سبه تکریه دا شای پروګرامینګ سه غانا شروع کړه او تو سه ډیر ډیر سره کیے څنګه دا ګراوند په پوچو دا تاسو په نو پوښتنه دا ټاټو سه ګرام نو وستا نن 12 لاکھ تماشای نه زیات شدواله کیمرا راغله از دا هو راس تا څنګه کوي چې تو سه تا وی کې راځي دا ورو کابلانی سے پھر دا سے کاروانی شروع اللہ ہاں دیر زیادہ جمعہ کا بخورا دا تالیا خدا دیر زیادہ کے کوشش لگاولا دا مولوچ نا پریتا یہ دیده ہوتا نا پریتا تماشای نیست شده تماشای دا پسندگی شدش که گیم ہے لاکی دین دا ہوستا و بانی ہوتا چه دا تماشای خشون کیه نغوارم خواندونا دنا نغوارم اے دے بانو مزدگارا خود دیرے گا فائنل میں 14 اگست کا بھی انتظار کریے انشاءاللہ کو 14 اگست میں ودا دی زبردست کا بڑھائی بیا چمڑن نشی اللہ دا سے کامڑن کو ہاں بیا اگلا شاباش ہاں ویرا گئی نساش کاش شوا دا کاش شوا دا جنن فیصلہ شلا مرد لاکی 20 و 13 دے بانیا گیم دے رالا شمارا باجی پدے کیشوا اشارے شولے والا پدے کیشوا اللہ لمبار بلبانی دا برابر لمبر ایسا ورشل دے بانیا دے راچی کا خبرہ
مرحوم کا یا آخری فیصلہ ہے کشیف دا لمبر وش کی دیئے نتری رنگا کا پارک کی پارک نہیں بھرے لمبر رولا Laki da ver. Come on. میرے گل منانا رشکی دا لمبر روڑی ہے ہماری راجی چاہتا دا لمبر روڑی کا اور شاباش دیر زبردست سانسانی خیز کا بڑھائی فائنل میں اجازت ہے پول رونا صحیح دی خوب سر صحیح کہی ہے آواز صحیح تھی شاباش بیا کی لڑی وہ روندہ ارباب نصیر سے اشارہ مرگرار فری ججمین صبحی صدر آدھا اللہ ہاں شاباش پاخری سے ہوئے دیکھیں اپنا خوان مغلیے وہ کی لڑیوں لوئی سرہ دارم شل داوی پہ مشروم پل پانا دارم شی سرہ شاباش ہاں اللہ اوشلا اللہ دالم باردیا اے لاکی مروت بمقابلہ بنوں کو میوش فائنل میں جلا یادہ نصرات بیاوے رہائی بانی لینا شاباز اللہ ہاں شاباز ہاں شاباز کلوز اللہ دیکھے ورگڑا یہ حملہ پکڑی دو کلوز سے مزگیتا ہوتا پریوتا دا نصرات لگیالا شاباز ہاں موزا بودے مروت دا خوڑی را برونا دا لکی بودے منوش دا شاباز آبیادی لکی مروت لکی لڑی الرسدو زیاولا کا پیزنم انفیٹ کا لڑی پٹی مشدہ موجود ہوئی اللہ شاباز بیا پلیڑے دو پکڑے دو لیبا ججمین پیسہ لال ویرکڑا لامبار دیپن ججمین پیسہ لال پیسہ لاوی بیا ویرہ غائی دی بانی لڑی لکی لڑی ویرہ غلا دا شاباز پتا وی لگے وی ریپاس نہ میری دا ویرہ غلا دا شاباز شاباز اللہ اوشلا حملہ شنگی ہے پسا پیڑے شو پتے کیٹ والے وہاں اللہ پچھڑے دو پاس آنی ہوئی دو کنچی لگے دا چلو شیودا دنے رضونا خبرہ کی اللہ لامبار دلا کی ماروا اللہ شاباز ہاں شاباز دسا اوشلا حملہ لگے دا دلا زبردست عرفان گراؤنڈ لڑی ملکی زیری عرفان دادیا خدماتیوں کو تدفتر نمیل کھیڑیرہ سے مواہدوں کو ملک ریاض خان یہ دے شعور رسول اللہ فائنل میں ملک راز خان وڑی کا ویر دا وہ پسٹیج نوستا امیج نفان وخلی ملک ریاض خان اللہ دادا مارا لامبار جائی میروں نے سیبونے لاکی کا ویر کرو دا دیتا شعور نادا کا سندر غلی دی ہوئے کبڈی اسوسییشن صدر آدھا ارباب نصیر
دا دے چالے رانے کا ازگا جدا دی میونزا دے سلطان بچا وربت نصیر دا دے کبڈی ایسوسیشن یہ صادر دا یہ جنرل سیکٹری دا سرپرست والے مالک راز خانو پیر سے تھی اول نه ویډه کوله غلطي وکړله سړی چې یو رمې ته تراس وکړه نه هغه نه 72 پوینټ درې نه ورکړای چې دا یې لیکه ته نه راځي ټولې سره لوټه بس هغه لیکه تراس لګای دی کې دی سارے غوډه کوي تماشائیوں کی کثیر تعداد آج اسٹیڈیم میں موجود دور دور سے لوگ گئے ہیں میچ دیکھنے کے لیے شباسا اللہ سینا کو سینا میرے دو اللہ سرا دیر مضبوط کے لیے اللہ لا بلنا مشروع لوگ سے اچھی کریے دی اب یہ اچھی ہے اللہ تارا تاریا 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 باری لینا شباز زبردستی بانی لڑی لاچی لڑی لاکی مروت تاویرا غلا دا شباز چیف گیئر جناب اکرم خان نورانی سے جناب نجم الدین سے سب کا وفاقی منسٹر پشتی یونیورسٹی شباز دیر زبردست گیم غلی دی پتے کیش والے با پتے کے مسافر पैसाले देखी दा मनी अटल पैसा लावा ए बानी कोठे मर पिराशल अंबारी लकी वो लगा शाबाश शाबाश अली शाद के ऊपर दी अल्लाह रोल सलाम से केदा शाबाश भाई पे अल्लाह موجودہ بانی بزرگ تاخیری سے 500 نیکانی نا میکانی نا نشت باندی پلا کی سے نوران خوی جو مکمالا چکی دا ابرار خان شاباسا اللہ بسا بیڑے بدے کے शाबाश भी अगर अगला लाकी मरवत की लड़ी केजी पर जज में नहीं कही थी और देर सख्ती नहीं उड़ाती थी माशाअल्लाह एहसानुल्लाह खान तहसील नजीम बनो 20,000 फर्स्ट टीम था वो 10,000 सेकेंड टीम था शिकला मैच खत्म की जरूरत का पुरानी से 1 लाख गरीबी फर्स्ट टीम था वो 1 लाख गरीबी सेकेंड टीम था अल्लाह सारा चौड़ी है तो पक्षे नहीं उड़ा था एबानी की लड़ी पक्षे बोलने नहीं उड़ा शो वाला गेट वो तजुर्बा उसको उड़ा नहीं था जुबैर खानदान ये शहजादी वाले बचाइए मीरा जुबैर खानदान गेट वो ना चौथा जनान खंडेर तगड़ा सराइदा उन्हन दाई डेर लड़ी विरोड़ा दा तो कबाड़ी डेर फन ले गई शाबी जी गेट वाले छाना ही मेहरबानी दा को लश्की दे रोड़ी दादे गेट शाबी जी छा सराई
چا سره دی لڑکی دا پلیس ولدا لڑکی دا گیټ ودا خلاص کو شاباش ور اغلا دا بیا کی لړی شاباش الله پتا لګی ریو شاباش موقع una غوړي ساها په سپېړې کو پټان کې دو یہ باغ سیولا شاباش رسول الله نصیب نصیب دا خاطر نو دا خبرای بہت اچھا خیر بھائی لامبار دے گاڑی لامبار دے لاکی شو لامبار دے لاکی شو دا بیا گرے بھائی لاکی لاکی لڑی پانی کا بولے بات سے چلا گیم لگا مشرون کشرون استزون طالبون امیرون حقیقت دا جدا کبڑائی ودا سے لاکی نوران بانا ملنا زابا سا آلا پنچڑے شولے لورونا لاکی نرمار شد دا سے دے میرلی میران شرع سخال نن موجود دا وزنا متصرین آپ کو دیا گیا تا خلیر خوان کرکا نسرا کلی بیانی اولا لائن پہ اتری خیر دائیتا تک کا مزیرہ دارا مارا لگائیے نصرت اللہ ابولا ورڈر چھوڑا گیم کرم نن خول کا جلش کی سرا زخمی شروع دا ناصر صداصر کبڈی کا خیر بھی سار کا رسے بھی بانو بمقابلہ لکی مروت کیا کی لڑی ہوئی رغلا دا اللہ سرا نیولیے دی سارا پلیڈے دو کڑے دو کتیرہ سارا تلیمی شاباش زبردست گیم زبردست کا مزیرہ اسلات وڑے ٹیمیں نیولو اللہ داؤ گو یہ بتانگے دو سوال دیر کے متی خلق شبو مائنڈون میں دن توصیف خانولی دو دیر خزمتی دے باری بیاری فاتی لشکری فاتا لیشا ہم تکے دولتا دلالا ہوپاتا میں لگے ریا مبشے کلو سے دیولا دا اللہ بپیرستے آنے بنا
داده تواریش بچای دا اشفاق تواریش اوزا اشفاق دے سارا دے لاکی و دے بانی زبردست مزیرہ لگیا دو لیٹ دے لاکی ہوئے تو زیادہ پا بانی مونگے اللہ دیرہ کی بانے ذرا دو لویا نے ذرا دو ملک سے روحلا کا اسٹیج پہ نہیں برادر اس کے عبد الملک سے عبد الملک سے کیشری ملک وریر دا آغاز ٹیک کا کوشش نہیں جس کی خان لیا رویر کی جنال خان عبد الملک کا اللہ علیہ ربیہ شباز لکی مرمت وینر ٹیم لکی مرمت تقریمی اخبر انعام دوخلی انعامات دوخلی دریمی دا مہربانی کہیے میرا بھائی ہمیں تو ختم کیا Satu segera. وینر ٹیم لکی مرمت Masa macam ini kisah. Ada hazmada
نیار تو کی ڈبل کا سپورٹ ہے धीरे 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 यार कबानी को टीम तैयार होगा ضرور لمبا